बस रैपिड ट्रांजिट की ना सी रहा वो रेडम क्रास का रवान भी नहीं सी और ना दारा सर मैंने क्या सेफ दे मैं सी डिपॉजिट की टिकट कुम कार्ड्स बस का पे सी डिपॉजिट की उस रवान भी और ना बस मुझे बटर तरफ उठाए कर मैंने क्या सेफ अस्सलाम वालेकुम जो मलिक इजाज और रहमान स्टेशन मैनेजर चंपेनी वन دې ټایم کې مونږه کیش کلیکشن چې دی هغه روان کړی دی ان آی سی د کپومانا او بی آر ټی بس کې ناستو تاسو دا بس وګورئ بس وګورئ کیسه ټیکټ کاره فل اے سی دی پکی ٹھیک شو دا ګل بهار سټیشن راوړ شي تاسو کدی شي गुलबहार स्टेशन दे दा गुलबहार स्टेशन लगो तो पटो आया गुलबहार स्टेशन और से दा गेट नु और तो भाई बुला हुई कना दा पकेरा वाला तो से गेट सेंसर से उबो रे ला गेट अगो तो भाई नो रे ला पकला कोलो دې ټایم کې موږ سره حامد بھائی دی نو متا سره یو څو خبرې کوي یار دې بس په ډېر زبردست سیستم دی یار دا نه لکه مطلب اسلام آباد روډ باندې دا او دې فانتاستیک دی حامد داخله کوي چې یار پینډه والا اسلام آباد والا هم مشهور دی ٹھیک دی هم او دې نه چې د بی آر ټی نه کم زمو توقعات ان شاء الله حکومت په ما غوښتنې توقعات باندې چې کم دې بھرپور عمل کړي دي او 14 اگست باندې به ان شاء الله عمران خان د دې افتتاح کوي 14 د ډیلی شوی آی تھینک 17 د لری 17 د لری 14 د ډیلی شوی دا لا افیشل اناونسمنت کوي افیشل ان شاء الله کی با 15 نوم کخيري امید دي چې دا اوپن شي او دا تاسو دا سیستم دا چې دا 18 میټر بسونه دي دا میټیکولیټ دي او دا چې دا اوس هغه تر روان دي سوني مې دا کارونو سٹاپ تر روان دي اخر سٹاپ اوپر سبا به ان بي ټیسټ مان دي کنه دا مونږ چې کم بس کې سواري یو نو د دې ان شاء الله مونږ به د دې بس ته تخيري په بورډ بازار سټیشن باندې کوزي مونږ وزو کفوما تا کم دې کې نه سي ال ام کی ار مین افیس دي توکیش جمع کوم مورنینګ سیل شو شو د زوکارټس والا تاسو یو بس یو خو یو ځای یا ایزی ډیر چیز ډیر دا بده سیستم نه لګا خاله کوئی چیز په ټیل اور نه کنه ده او کدا څو پکې کله ټریپ ولګي تاسو چې کې نه ده اسلام آباد لاهور نه ډیر ډیر فانتاسټیک او ډیر چنه غره پر کې سیستم نه ده دی ایزا تو ایتا دو په کولا غن منیجر اف کول ایکسپیرینس په دې کې شروع وایګا سې ایکسپیرینس باندې اوس او زما خو د سټیشن منیجر دا ایکسپیرینس وشولو کې مطلب سحر او بالکل 6 بجے بچ کم دی سٹیشن تر ازي فکس 2 بجے وځي دا موږ اوس اشنا غره تر اور رسیدو دا اشنا غره سٹیشن دی ٹھیک شو دا اوس موږ اشنا غره سٹیشن تر اور رسیدو سنسر گیټ ته ګوره دا په خپل کولاوی کې تاسو ګوره دا بس گیټ دی دا په خپل اوپن شو ٹھیک دا تاسو کدې شي گیټ مو اوپن شو دا چې کوم د دې پلیټ دی هغه بالکل سټیشن پلیټ فارم ته بالکل مخامخ او یو مین خبر زه تاسو ته کوم دا بس چې کوم دی دا چاینا نه راغلی دی ټیک شو بل لا کوم دا بس سنسر گیټ چې کوم دی دا مونږ ته سپین نه راغلی دا سنسر چې کوم دی دا سپین کنټری نه ټیک شو نو دا ل کیپ اٹ ان مایند دا یو خبر زه سره نوٹ کې چې بس چې کوم دی هغه د چاینا نه راغلی دی او کوم سنسر چې کوم دی دا سپین والی زما دې کې یو خبر کوم دی چې 50 پلس کسان نه کې نه ستې شي 50 پلس او تقریبا سو ولاړې دو زم شو کې 20 پلس په دوه ولاړې دی شي تقریبا دا ډېر کټ بوسونه دي او ډېر ای 1 دی او خطر هم دی سفر دی ډېر فانتاستیک ویل ډن عمران خان حامد نور تنور شو کله کله کار پر کې سره شو پیلې او نور بس دا څه کار دی دا بس نو الحمدلله ډېر زبردست سیستم ډېر ښه دی او ان شاء الله دا امید چې دا 13-17 امید چې ته توشي افیشلی نو شنت دا نه شي ان شاء الله او دا مونږ چې سیم خپل ایکسپیرینس بیان نه کوجدي او دا بس 2-3 هغه کوجدي سیل ریمې نو شوی نه ویلو شوی ایکسپیرینس اچھا زبا سټیشن منیجر ملک اعزاز چمکنی باندې زما پرمننت ډیوټي دا زبا تاسو سره خپل ایکسپیرینس دا شیر کوم چې مونږ چې کم دي 31 سټیشنز دي 31
او مونږ 70 منیجر چې کوم دي دادا بی آر ٹی لپاره سلیکټ شوی نو مورنینګ 6 پی ایم نا یو منیجر سٹارټ کیږي 2 پی ایم باندې دا چھٹی کیږي دې سره مونږ 18 سٹاف ته مورنینګ شفټ کې مونږ سره 18 سٹاف ته او ایوننګ کې چې کوم دي مونږ سره 18 سٹاف ته دا کوم دا دراو رسې ملک سات سټیشن دا ملک سات سټیشن دې مونږ سره 9 نمبر چې وتا بل مین خبر از تاسو کوم چې دې کې مونږ سره 3 ریچز دې 3 یو ریچ 1 دی یو ریچ 2 دی یو ریچ 3 دی ٹھیک شو 31 سٹیشنز چې موږ سره کم دي دا موږ په 3 ریچز باندې چې کم دي دا موږ ڈیوائیڈ کړی دي ٹھیک شو په یو ریچ کې چې کم دي موږ سره 10 دي په یو کې 9 ٹھیک شو خدال بل څه دې کړو تاسو ته سکرین چې کم پورې دا سکرین ٹھیک شو دا موږ په کم دي دا موږ پرې خو موږ فردر روان یو ریچ 1 دا ملک سات شهید چې کوم دی دا ریچ 1 اخیری سټیشن دی او دا ریچ 2 سټاپ دی ٹھیک شو تاسو تاسو یو بل خبر کې تاسو کوم څه کوم څه کوم نو سټیشن کی چې دا څه خبره دی او دا ریټ فون کې دا دی کنه چې کوم سټیشن دی پټ دی دا دا وی دی دا دی کې به هډز دی کې دی چې کنه څوک په لاره نو هغه وړي هډز دی کوم څه هډز دی چې دی چې کوم مې شو کې دی چې په کې دی سټری چې په کوم لیکن پورا تو اس کا میپ شو کی جس میں اسٹیشن ہے اس پر اگر دیکھو تاسو ته دا میپ وګورئ دا میپ تاسو ته ښکاري ٹھیک شو په دې کې تاسو ته ښایي چې مطلب څومره 26 کیلومتر کې روان دی او څومره فاصله کې دا هر یو سیس تاسو ته ښایي ٹھیک شو او دی بس دا وګورې دا د دې دا پلیټس ته څنګه کوم تاسو کاری دي پلیټس ته دا څنګه کوم دا یې بس پلیټس ته تاسو وګورې ښا دا میټر پلیټ بسونه دي ٹھیک شو بس ته تاسو وګورې چې دا وګورې دا وګورې نو سپټ خیبر بازار روډ سي دا خیبر بازار روډ سي دو دا وګورې بس کې الریډي چې کم سټیشن راځي پہله نو تاسو ته اناؤنسمنټ کیږي ٹھیک شو ان کې ورته هغه په څه ویل غواړي تاسو ان شاء الله تاسو هغه د کارونو اخیستي او نوې د جوړو باندې اخیستي ان شاء الله ان شاء الله دې پس ان شاء الله چا کوي الله سره په لګه ستو ان شاء الله زو کارت دي تاسو کارت شي کوم دا ته مورې زو کارت دا مورې کوي ٹھیک شو دا زو کارت جوړ کې کم فرست یو لا کډونه چې کم دي دا موږ سره فری دي ٹھیک شو سی نائی سی مست روڈ اسٹیشن تھا ہر اسٹیشن بتا تھا تو تمہیں لگے گی اور چکم نان فری کارڈ دی اگے 150 زان لا ریٹ دے اور 100 روپیز چکم دی دا بتا سو تھا ریچارج کی گی مطلب 250 کے بتا سو تھا نان فری کارڈ ملا گی انشاءاللہ امید ہے جتاں سو بڑے اثر پتی بس کرا چکم انشاءاللہ او کم فیسیلٹی دا تھینک یو سر اللہ حافظ او کم برادر سر چے سی نائی سی نشتے نو اگے زان سرا مطلب فارم بیر اوڑے شے ٹھیک شو ہر اسٹیشن تروڑے شے کچا سر فارم بھی مطلب نہیں نوراشے نان فری کارڈ بتا ستا ملاوی اوکے خدا حافظ جی ہمیں وایا بس ہم کو اس ریشتی تا انٹر شو تا کال بیان سٹیشن دے والے دے ریشتی ہم کی تا انٹر شو تو بس تا تو تم دا سٹیشن اس کھائیو انشاءاللہ الگ دے بس کی اور منڈو لگو دا سلا شو راشا الگ سے نیجر سے میں تیرا چھ مکھنے ہے پر الگ روانی راجا تم را زمونږ ریچ 3 ته راورسېدو دهکال پایان ته ٹھیک شو او تاسو دا کتے شي بی آر ٹی بس ته ټول ٹھیک شو دهکال پایان را رسېدو والے دي ٹھیک شو دا په کوم سره یو بس کنډکټر دی دی بس کې ورډر او یو چې کوم دی ورډر ډرایور دی ډرایور دی والا ډرایور فری کې دی کنډکټر کو خالی وا له ګور سلام کوه جو ډرایور سے سر جی را شکل میرے کا سٹیشن لیکا اچھا دا وکسان چې کوم سره تاسو وینئ دا یو بس ڈرائیونگ تا ناستے ہو دا چکم برادر ولاڈ دے دام ڈرائیور دے ٹھیک شو دا کم سٹیشن راو رسے گا تاکال پایان تا سو برا بورڈ کے کتے شی تاکال پایان دا مکسر را ایل سی ڈی سکرین دے پدی کے جو مکسر رکم یو دا علم کیار پدی والا بولی پدی کے جو مکسر رکم سٹیشن مطلب راشی نو پاگی کے تا سو تا پیلے نو ٹھیک شو
اوس دی بس ته لګورې چې کله را بس روانېږي تاسو توپیل نه وایي چې پلانکې اسټیشن مطلب په فرنٹ را روان دی صحیح شو دا چې کوم دی ډایو والے دی د بی آر ٹی بس ډرایور دی تاسو کینې لګ تاسو پلیز ماته وایي چې په دې بس ډرایورې کې لکه تاسو څه خصوصیات دي په دې بس کې دا ډېر ناشنا بس دی بل دا ډرایک ډرایور دی دا لګړې مختلف ډرایور دی دا هم بسونه را دا په لګړې په احتیاط باندې کې ځکه چې دا ډرایک ډېر تنګ ډرایک دی دې کې به د ګاډي په طریقې سره کوم چې دا لیمیٹ درکڑی بارہ بجے بلڈوں پانے کم اسپیڈ دے چالیس اسپیڈ دے لاندی جی کم اسپیڈ دے پچاس اسپیڈ دے داؤ بتا دا کے چلے بل تا سو لگا روڈ تا سما تا داؤ ہوئی چے لگا پیو سٹیشن تا سو سمرا پلیٹ فارم تا سو نے سیکنڈ ویٹ کرے 20 سیکنڈ چے کم دے نو مون تے اجازت تھے 20 سیکنڈ دا سیوا مون مشتا دو لے اگے تاسو کته شه جماعت ته تاسو کو چې یو بس چې کوم دی په سټیشن پلیټ فارم نمبر 1 باندې سونه ټایم انتظار کولی شي 20 سیکنډ څه ونه تاسو 20 سیکنډ چې کوم دی ځای انتظار کولی شي ٹھیک ده اور دې ته ایک حالا ته ټیکال بالا سټیشن ته ټیکال بالا ته موږ اوس راو رسید ته چې د سټیشن کې د ډرایور سره دا معلومات کوم چې ٹھیک فیسیلیټیز سې دي بس دې معلومات موږ راکړي اچھا حامد بھائی اور سب بولے نتا سو کا تل جس سے انفارمیشن مون بس ڈرائیور نہ حاصل کر ٹھیک شو حدی بس کی دش ہے کہ فرنٹ سے کدھر ہے بیک سائیڈ سے بیک سائیڈ سے دیر کیا دیر کولنگ دا فرنٹ سائیڈ چلے کنا اور چلے دا ہوا تے نو لگ ٹائم والی کولنگ کے اور یہ کچھ کو کوڈی بس نہیں اور چلے دا کول یو لکشن دی نارمل مان لے کے دی وی سی کر اٹ ہوئی اور یہ کچھ دا بیک سائیڈ ڈیر ٹنڈے بھی اوپر کے لگ کم بھی سکتے پلانٹ بیک سائیڈ مان لے کے در روڈ سٹیشن تر اور اسی مگر اور حمید بھائی نور آیا مونگا اس روان خوشی گودا بس نا دا مونږ راو راکو شو دا بورډ بازار باندې بورډ بازار سټیشن کې راکو شو باندې اوس روان یو په لغتا ال ام پیار افیس تا ال ام پیار افیس ته ځو ها وایتا تاسو سره حامد دې دا یو غا سټیشن دی بورډ بورډ سټیشن تر اور کې لا وره دا روان بس لا په دې لار کې دا غا منیجر سے بڑا سر روان دے پیسے ڈپوزٹ کی این آئی سی کا روان ہی مونگا این آئی سی نن دا ہفتے اور رس دنو بینکو نہ بندی بینک آف خیبر دا دا بورڈ سٹیشن دے دیکھ روانی اس مونگا بڑا ٹیج ہو آگا دے ایزان بھئی تا ویڈیو بورڈ سٹیشن ماں نکلے ہی بورڈ سٹیشن باندې به ان شاء الله ډیوټي زموږ غي چې کلا مطلب موږ راو رسو السلام علیکم دا موږ روان یو بورډ بازار سټیشن کې او دا موږ سړیانو باندې روان یو ټیکټ روم دی مخامخ سټیشن موږ سره ټیکټ روم دی دا شاته خپل کنا ټول ټیکټ روم پکې راوړل ټیکټ روم پکې راوړل هغه یو دا شاته هغه ټیکټ روم دی دا منیجر سی برادا دا چې کوم دی نه سی ته دا لار تلې دا کوم ځای کې چې مطلب دا هفتي اتوار پر ورځ بورډ بند دی مطلب دې کې نه کوم دی بیا بند دی بیا موږ هغه انټرنیشنل کوبیشن سنټر کې هغه جمع کوو شو سره یو
Oh,